السلام علیکم ګران دوستانو نن بهر تاسو ته د افغانانستان او د ایرلند حکومت د ویمشلوري زلوب تر سره کېدون کې د دغه لوب په حق لږه زت تاسو ته ډیر مهم معلومات درکمه کومي ول سلوب غاړي په دغه لوب کې د افغانانستان لپاره لوب تر سره کې هم دغه سیدغه لوب په کله شلو کېږي په صوبا جو باندې تر سره کېږي او تاسو څنګه کولای شئ دغه لوب لايو ګوره او د کوم ټیم ډیز چانسز دي چې دغه ویمشلوري زلوب وګټي نو دوستان اول خو به تاسو ته وایم افغانستن او د ايرلنډ حکومت دویما شلوړي زلوب تر سره کېدون کې د دغلو به د یک شنبه په ورځ باندې تر سره کېږي سيتم د مارچ باندې به دغلو به تر سره کېږي او زه به تاسو ته وایم چې دغلو بم د افغانستن په وخت باندې غرمه ټیم کې یو به جبهه شروع کېږي او بل خو ته کوم ګوړه افغانستن خو وليني شلوړي زلوب بل ايرلنډ نو غټل خوري امکان لري چې افغانستن به دغلو شلو به شلوړي زلوبم له ايرلنډ نو غټینو د ما په نظر باندې ايرلنډ به افغانستن د غدري واړلو به ګټي د نړیوال تیم نن سبا ډیر زیات ضعیف اوسه دا او دوی سره کومنګ وګورو غټي لوبیم دوی بیلل دي نو افغانستان ومون ډیر په اسانی سره تغدرې وړه شلوړي دی لوبي وګټي او زه به تاسو ته وایم چې دغه لوب په ملي تلویزیون باندې تاسو لایو فټلېسه په یوټیوب کې هم تاسو دغه لوب لایو فټلېسه په فیسبوک کې هم دغه لوب لایو فټلېسه نو هر چیرته تاسو کولی شئ دغه لوب ډیر په اسانی سره لایو فټلېسه ودنه لوب دتاست وایما س کوم اولس لوبغړی به د افغانستان لپاره لوبي تر سره کیله ک څنګه سمولینې شلو دې لوبکې متافتی <متحدث> اولس لوبغړی خودلی ول بیا ماغ لوبغړی ماغ لوبکې لوب تر سره کړل خو په دغه لوبکې کمنګ وګورو او پنینګ ته حضرت الله عزاج او رحمان الله ګور بدر وږي وان داون پوزیشن باندې ب بیا کریم جنات له وږي کریم جنات حالان کې ناکامه سوید خو بیا دته موکور کول کیږي کریم نباد بیا اصغر افغان ر وږي اصغر نباد بیا سمي ول شینوارې ر وږي سمیت به دوباره په دغه بکمو کاور کی, کی. دما په نظر باندې دیغه خو ټیم کې جیني جوړی کی, کی خو از دی ازغر افغان پوخا خو باندې فمیو لا شینواره په دویمه شلوړې د لوبکې ملوب تر سره کی فمینه باد بنجیب با صدران شپغم با پوزیشن باندې را وځي او نجيب صدران له کسنګ سیاغاوليني شلوړې د لوبکې ډیر خبيټنګي تر سره کنو ج... نجيب شپغم با پوزیشن باندې را وځي نجيب نه باد با محمد نوي و پوزیشن باندې را وځي اتم پوزیشن باندې به با گلبدینایب را ها... وځي نو همدغه سه گلبدینایب نه باد بنهم پوزیشن باندې رشید خان را وځي لسم پوزیشن باندې بموجب صدرن را وځي او د غیبول سم لوقاره کمنګو ګورو د شاپور صدرن په چایبانه به نوین ال حق تدوی مو کوړ کی د کمنګو ګورو شاپور صدرن هغه ولینې شلولې د لو ب کې ډیر سخ سخ وټه کېده هډیر امکان لري چې نوین ال حق تب مو کوړ کړی خو بیا ګورو سیدا منیجمنت اخر وخت کې کومه فیصله اخلي په شاپور ته دوباره مو کوړ کی کیدې په چایبانه بیا نوین ال حق د غلوب دلکیا چی او د نه الوه د بقای لوقاره په ماته است خو ما د لمد غلوب غاره بسل پسل کې د غدوی مشورې د لو بسټر سره کېدون پدغه کې بعدي افغانانستان لپاره لوبي تر سره کېنیو تاسو په نظر باندې به کوم کوم لوبغاړي د غلطتون کې دوی مشه وروړي د لپاره د افغانانستان ټیم کې لوبي تر سره کېنو لاندې په کمنټ کې ولیکي او که تاسو هم دغه سیده کرکټ په حق لبانې نوې خبرو نه ځان خبرو ورغړی نو دغه کرکټ افغانستاني یوټیوب چینل هم تر سره سر سبسکرایب کوولې سه یو نور د خپل ځان ډیر خیال کوی الله پمان